بالمعروف پنیکای بانی وینهونا منکی عن المنکر د منکرنا واولئک دا کسان چې دی هم المفلحون هم دای کامیاب دي. دی آیت کې ولتکن منکم دا من د پاره د تبعیض دی خامخا وی دی بازی رستاسنا امتن یو جماعت من العلماء جماعت من العلماء علماء بیرورا او علماء بخلق تسکی یدعون الى الخیر بننا بکی خیر تنو خیر اجمال دے نو تفسیر سرے یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر امر بکی پا معروف بان لی او مل بکی دا چانا دا منکرنا نو دعوت کول دا چا کار دے رو را دا عالم کار دے نو ځان په مسله باندې کوئی کوي ګوره زه مسله کوم ښه کتابي او داسې کتابي مسله کومه چې هر څوک به وایي چې او صحیح ده خو که د زړه په سترګو ورته وګوري او عناد ونکي ښه ځکه چې زه خو مسله کوم نو زه د کتاب نه کوم نو که غلطي نو په کتاب کې وایي که غلطي نو په کتاب کې وایي صحیح ده کنه بل دا ته چې اصلاح خو زما حق دی کنه اصلاح خو زما حق ضروره که څوک پې خفه کېږي او که څوک پې خوشحالېږي اصلاح به کوم وروره ورکه صبر که خیر دی ته خپله خبره د یاده ساته ځان په مسله باندې کوی که یو دعوت دی یو رسول د مسائلو دی او یو بلنه ده دې دریو واړو کې فرق دی دعوت دا دی چې یو سړی بل سړي ته وایي هلکه راځه نیکۍ ته راځه خو ورسره دلیل وایي ورسره دلیل وای یو بلنه ده سره بلنه ده نو بلنه خیر ته د هر چا کار دی خو هغه به څه بلي هغه به ورته صرف وایي چې بد مه کوه نیکي کوه نو دا کار هر څوک کوي او دا د هر چا حق دی پلار په خپله نسوار کوي خو زوی ته وایي بچیه نسوار مه کوه چې وسره ویني نو ورته وایي بچیه دا کار مه کوه خپله سیګرټ او چرس کې خو بچي ته وایي بچیه دا کار مه کوه هره مور سار خپل بچي ته وایي بچیه پاسه د منځ وخت دی بلنه لکه بلنه نه ده دا د هر مؤمن مسلمان حق دی خو صرف دومره خبره دین علاوه شریعت بیانول او دین بیانول دا د علماو کار دی دا د چا کار دی د علماو کار دی دا چا ویلی دي دا د قرآن کریم دی آیت ویلی دی وانتکم منکم خامخا ویدی دستاسونا امتن جماعتن یو جماعت یدعون الى الخیر چې بلنه کوي خیر ته دا چې کومه ترجمه کوم د جلالین د اونیسا بیان القرآن د اشرف علی تانوی بابا دا سور پسې ضرورا تفسیر ابن کثیر تفسیر روح المانی تفسیر کبیر جلالین او ساوی او جمل چې کم یو تا سره یو راخلی نو دا ترجمه به کوي انشاءالله دا ترجمه به کوي انشاءالله ها ما سره خو خپله دومره تفسیرونه نشته لږ دي را سره دومره ډېر نه دي چې ډېر زیاتې نو یو 12 دانې به خو زما استادو نو هغه سره 40 تفسیرونه صحیح ده مظهري صاحب ورته وایي نو ما 40 واړه وکتو په دې ځای نو تقریبا اکثرو دا ترجمه کړې وه بل استاذ مې دی اللہ دے عریق رحمت کی اور شہادت دے اللہ قبول کی غلام حضرت شیخ سے شپک سلویخ تفسیرونه وسره چې لکه د دین علاوه بل تفسیر لیکلی نو نو دا ورسره او مې کته نو اکثر هم دقه ترجمه کړی صحیح ده نو معلومه ده چې صحیح ترجمه کې په
قرآن کریم دی آیت منگا و تاسو تا دا خبر کړي. اوس د دعوت لپاره درې شرطونه دي وروره. اول نمبر شرط دی ورلا عمل. اول نمبر شرط دی ورلا عمل. قرآن کریم کی سورت صف کی 22 نمبر آیت سے یا ایہا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. کما خبر باندې چې خپل عمل نکې نو هغه بل چاته نکې. وروره چې خپل مونځ نکې نو بل ته بل وایي چې مونځ وکړه. هغه به درته ډارې کوي ولې خپل مسلمان نه یې نو یو بل به د ایمان نه وباسي که مسله به جوړه شي چې خپل زکات نه ورکې نو بل ته به نه وایي، خپل روژه نه نیسي نو بل ته به نه وایي. دویم نمبر شرط والا حکمت تروره داسې حکمت به د سره چې په هغې باندې به بلنه کې. قرآن کریم کی سورت نحل کے آیت نمبر 125 دے ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ. رورا دا سے حکمت بد سرائی، دا سے تجربہ و دا سے کمال بد سرائی چی کم سڑی تا خبره کې نو اول بدر تداغت طبیعت معلوم شي چی دا دا کم طبیعت سڑے رے نو بیا ورته خبرو کې داغت طبیعت موافق. که سخت خبره منله نو سخت به ورته وکړي، که سخت نه منله نو لږه معمولی گزاره به ورسره وکړي. که بیخي پې اثر نه کو نو بیا به ورته ډېرې اوبه موبه مالګه او چینی مینی ور واچې، لږ به ښه زبردست ترسکون شربت دې جوړ کړي او بیا به یې پې وڅکې. دا دویم نمبر شرط دی. دریم نمبر شرط آگا چھ دے علم دے. قل هذه سبیلی ادعو الاللہ ومن اتبعن. 108 نمبر آیت دو سورتی یوسف، دو سورتی یوسف. رونا دے دا پارا شرط دے دادری شرطون دی و دادری والا شرطون بزان سر یادو ساتای نو مسئلہ با معوارشی. دا کار با علماء کئی دا دا عوام کارو ندرورا چه عالمی انو صحیح اغا با دا کار کئی امی سڑے با دے کار تن روزی. عالم بای ولی قرآن کریم کی یول سم سپارہ دا و سورت توبہ دا آیت نمبر دے 122 نمبر آیت کی اللہ پاک منگا و تاسو تا حکم کئی اور آتوئی چرور دا کار دا علماء دے دا دا جاہلانو کارو ندخا. وما کان المؤمنون او ندی مناسب دا مومنانو لرا لینفروا کافا چی طول پیوزے باندی روزی فلولا نفر من کل فرقت کچرتنوے یو کس دا ہر یوی ڈلنا منهم دوین طائفة لیتفقهوا فی الدین یا وڈالا چی پوی ولی خلق پا دین کی او پخپلهم پوی وی ولینذروا قومهم دا پارد دی چی اویلی خلق لرا اذا رجعوا الیہم لعلهم یحذرون. یا وڈالا بزی مدرسہ کی بداخلی گی التبا علم زدکائی فقاحت پس دکائی بیا برازی او خلق تبا آغا علم او آغا فقاحت آغا بخلق تبیانے. دا قرآن کریم درورا زان خبری ندی خواہ. اس رازی ادعو الى سبیل ربکا قل هذه سبیلی ادعو الى اللہ. دے دلان دی تفسیر روح المانی گو رہی. تفسیر روح المانی وی دا داعی دا پار شرط دا دے چی یکونا عارفا دے با عارف بھی پس مانی پا معارف دا علوم باندے صوفی باومی خواہ. دویم نمبر عالما پوہ بھائی بما لا یجوزو و یجوزو پاغ سیزون بانے چاہ جائز دی اوغا ناجائز دی. دا دی آیت دلان دی لکری تفسیر روح المانی چاہ سرومی وے گو رئی اگوائی دا داعی دا پاردا شرط. اخیرہ کی یو خبر کردے وی سمنگ دا زمانی داعیان چی دی نوی دا خدا سی دی لکا حکیمان خرو دا ٹکے چپکی نو نزبرور جرم ورکو نغل سزا بزما سزائی. مصنف ابن ابی شیبہ کی پا جلد نمبر شپگم کی پا صفحہ نمبر 196 میں مانے
عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا روایت تے داغنا اغوی لم یقص زمان ابی بکر ولا عمر خلق پا دین کی قصی دا ابو بکر سے دا زمانی او زما دا زمانی قصی بنا بیانی قصہ گر بنی رو را صحیح مسئلی بکئی او مسئلہ بید رسول اللہ مبارک نا پسند ثابت ہے رولا دربار تے سڑے را گئے دا خبری کولی ویل دا پاسو دا قصو والا دا ویل قصو والا دے قصی کئی داو شڑائی بیا بولی دی ہم قصہ جوڑا کی حضرت علی رضی اللہ عنہ یو سڑے ولی دو ورتوی اتعرف فی القرآن الناسخ والمنسوخ قرآن کریم کی ناسخ و منسوخ پی جانی اغوی نا وی حلقتا و احلقتا زان دیم حلاق کا و پخپلم حلاق شوی مصنف ابن ابی شیبہ دا روایت ہم ذکر کردے پدک کا صفحہ 196 میں شپگم نمبر جلد مکتب رشیدیہ رو را دا سی احیاء علوم الدین کی امام غزالی رحمہ اللہ پاول نمبر جلد کے پس صفحہ نمبر دروشتہ باندے وی علماء بلارشی و یا با علماء دا دین کار پریدی انو خلق با انیسی اور اساؤہم جہالا خپل مشران با جاہلان جوڑ کی انو فافتو بغیر علم بغیر دا علم نمو فتوی رو شروع کی خلقو علم بوسرنی و فتوی بکای دا رواجی و دا نارواجی دا میلاد شتا و دا نشتا علم دی رو کم زی کرے نا علم خو میں نے کرے او بس ہم دا غیو ڈلے کی گرز منا گرز مانا نور خو خبر نہیں خبر نہیں او فتوی دی شروع کرے رو را افتو بغیر علم دا سکے دویم نمبر حوالہ پا احیاء علوم الدین کی سلور دریم نمبر جلد دے او صفحہ نمبر دے کم 50 التے لکلی دی چا عالم متقن سشے متقن عالم آگا چاہتا ہوئی چا پا علم کلام بانی راسخ علم لری او پا علم فقہ بانی راسخ علم لری قرآن او پا حدیث بانی راسخ علم لری خلق تا بدعوت و تبلیغ آگا سارے کئی دا عالم بے ورطا کئی عوام بس چل کئی عوام با 15 وقت موز کئی روجہ بنیسی زکاة پور کئی رورا چی دا خویندو دا میندو سر کمیسی دی دا دینو بے ورکی دا پہ حق تے شرعان قرآن و حدیث و لبر کرے چی سوک تے حق غوانی ورطوی رورا خوری تاثر میں غم و خادی ختم رانے دا موری ساقستے او چل ول وسرو کی پلس لکا بدی رازی کم او پاتل لکا بدی رازی کم گوتا راتاو لگا گوتا وطاو لگا یا تلک روپی ورکی او دا کروڑ روپوز مکا تیسا رکی ولی تا کیسے چل لے قرآن نمانی و حدیث نمانی قرآن و حدیث تا توی دا مور حق ورکا دا خور حق ورکا دا لور حق ورکا صرف زوین دی پلار جو کرده و لور دمدا سی غریب لے گرلی دا رو بس سامانون مامانون وطاو کی او چی کال تیری کی غد وادو پکور کی ختم ایسے او خوڑا ختم او زمک اورور تا پاتنا ولی دا کی جنڈا لگے دا کارو کا شریعت تا توی دا حد دربانی فرض دے حجو کا بچو دربانی حق دے خپل بچو تا صحیح تربیت ورکا او صحیح کارو تو کا دا امی حق دے رو را عالم سڑے چی دے امام غزالی رحمہ اللہ وی دا امی مثال پا دین کی دا سی دے لکا سڑے چی پا سمندر کی ورگٹ شی او دا لمبو چل ولا نورزی یو فتوی بلا کردی دا خواغان نویم خواہ بیان سر سوک جنگو نکی ذکر چی دا خوب مسئلہ دا رو دا مسئلہ شو ورزا پی والتکم منکم امت یدعون الى الخیر دویم نمبر آغا مخ کی آیت را روان دے آغا آیت کی خلق ترجمہ کئی ترجمہ غلط کئی کنتم خیر امت اخرجت للناس تاسو یو امت بہترہ دا سے ترجمہ کئی امت یی بہترہ استلیشیوی ای دا پارا دا خلقو بس امت بہترہ ای دا دا طول امت زمواری دا رونا ترجمہ صحیح کا بیا مسئلہ زمان استا حل کی ترکیب باولو ذکر چی ترکیب دلتا گران کنتم فعل ناقص دے او تم دائی اسم دے ترکیب تا گو رخوا چی ترکیب کی غلط شم کنا زما ترکیب غلط شو نبیا بچ دے ما تاوئی خیرہ صیغہ دے اسم تفضیل دا او مضاف ترورا امتن دا مضافن الیہ لے نو کنتم کے ضمیر وغائی سم دکھانا نو خبر غواری کنا غواری نو مضاف سرد مضافن الیہ نا دا خبر دے مضاف سرد مضافن الیہ نا دا خبر دے
نو ما تاسو ته ګوره څو ځله وویلي چې د مضاف الیه په منځ کې به دال راوړی، د مضاف الیه په منځ کې به دال راوړی. نو دا د مضاف الیه او ترجمه خلق کوي د موصوف او د صفت. ترجمه کوي د چا؟ د موصوف او د صفت. نو لازم ته ترجمه د موصوف او صفاتو کا کنتم یای تاسو خیر امت بهتر امت. نو دا موصوف صفت دی نه، نو ترجمه می غلطه کړه کنه، غلطه کړه. صحیح ترجمه کنتم یای تاسو خیر امت بهتر د امتنا، بهتر د امتنا. امت یو ډله ده په هغې کې بهتر یو ټولې دی. اخرجت للناس اظهرت للناس چې ظاهر کړی شوی دی د پاره د خلکو. ډیوټي به سي تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، امر بکای په معروف باندې او نهي بکای د چانا د منکر نه، نهي بکای د چانا د منکر نه. دا بیرور ډیوټي ښه داسې ترجمه ده. نو غلطه ترجمه ته څوک مه پرېږدئ، ورته غلطه ترجمه مه کوه.